الرحیم ان اقذفی دا چکی د دلرا فی التابوتی په یو صندوق کې فاقذفی فی الیم نو کی دا دی صندوق لرا په دریاب کې فلیلقی الیم بالساحل نو بڑی دی لرا دریاب په غاړه باندې یا خذو عدو لی اوبنی سیدی لرا دشمن زما و عدو له و دشمن ددا والقیت علیک محبتا منی اواچو لما پتا بانی پتا کی مینا دا طرف پلنا ولتصنع علی عینی دا چی تربیت شستا لاندی دا حفاظت زما اذ تمشي اختك كلجت للا خورستا فتقولوا وی على دلكم آیا خبرکم تاسو لرا علی من یکفلوه داغ چا باندې چې تربیت بو کی د پرورش بو کی د فرجعنا کا واپس کومتا لرا الی امک مورستا تا کئی تکر عینوها دی د پارا چه یخش سترگ دی ولا تزنا غم جن نشیم وقتلت نفسنا وجتا یو کس لرا فنجینا کا نخلاص کمونگتا لرا من الغم د غمنا وفتنا کا فتونا اخلاص کمونگتا لرا پا مکمل خلاصولو سرام فلبستانو تیر کړتا سنینا سکلونا فی آل مدین په مدین والو کې ثم جئتا بیارات لوکړتا علی قدر یا موسی علی قدر په یو انداز باندې یا موسی و موسی واستنعتک لنفسی او خوخ کړه مې تعالی را د پاره د ځان خپل اذهب لار شانت تو اخوک ورستا بیااتی پنخ زما باندې ولا تنیا فی ذکری او سستی مکوي په بیان د توحید کې